बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कदरमनो दोस्तानो बिया हम खराखलास्त नन ग्वालम तास सरा पदे खबरे उकम चे संग कवलशी तासो खपल आउटलुक आईडी के अव या हम हॉटमेल आईडी के खपल ईमेल सिग्नेचर इजाफा किया आठ कई द ईमेल सिग्नेचर ना जमा मतलब ता दे चकल तासु चाहता ईमेल ले गई نو کله چې تاسو هغه خپل اصلي متن ولیکئ د متن نه لاندې تاسو لیکئ په انګلیسي باندې بیسټ ریګارډس یا ریګارډس یا سینسرلی او دغه نه لاندې خپل نوم لیکئ بیا خپل ټایټل لیکئ وظیفه چې ستاسو وظیفه څه شی ده او د ادارې نوم لیکئ خپل د تلیفون شماره لیکئ او د ایمیل ادرس لیکئ دغه ته ایمیل سیګنیچر ویل کیږي چې دا که چیرې تاسو په رسمي اداراتو کې کار کوئ نو ایمیل سیګنیچر ستاسو د ایمیل سره دا یو لازمي شرط ده چې باید اوسي نو کله چې تاسو ایمیل لیږئ چاته وداؤت ایمیل سیګنیچر تاسو ان پروفیشنل ښکارئ نو زه راځم دلته دا ګوګل کروم خلاصومه دلته ما د آوټلوک امین صفحه خلاصه کړې دلته یو بل ټیپ ما خلاص کړی چې په دې کې ما ګوګل کې د ایمیل سیګنیچر سرچ کړی دا چې ګورئ تاسو دا د ایمیل سیګنیچر یو لایف اگزامپل دی دلته وګورئ کله چې تاسو په جیمیل کې چاته ایمیل لیږئ یا ایمیل کمپوز کوئ مونږ په دې باندې جیمیل کې خبرې هم کړې وې نو دلته دغه کس نوم لیکل کیږي دلته موضوع لیکل کیږي سبجیکټ لیکل کیږي چې شارټ او دلته لاندې ستا اصلي متن لیکل کیږي او لاندې دغه نه ګوره ستاسو نوم دی وظیفه ده ستاسو مثلا هغه د ادارې نوم دی او په همدې شکل باندې ایمیل ادرس او تلیفون شماره دا نور شیان لیکل کیږي دلته مختلف ایمیل سیګنیچر دي مونږ سره دا یو مثال دلته تاسو څو ګورئ دا یو بل ایمیل سیګنیچر دی دلته دغه کس نوم دی او دغه کس وظیفه ده او په همدې شکل باندې ادارې نوم دی او دغه نه لاندې چې تاسو څو ګورئ دغه د تلیفون شمارې دي یو ویب سایټ ادرس دی ایمیل ادرس دی او د ادارې ادرس دی دغه ته ایمیل سیګنیچر ویل کیږي نو که چیرې تاسو وغواړئ چې په خپل آوټلوک آی ډي کې یا هاټمیل کې دغه ایمیل سیګنیچر خپل ایمیل سره اضافه کړئ چې د دننه وروسته که چاته تاسو ایمیل لیږئ ستاسو ایمیل سره ایمیل سیګنیچر هم لاړ شي نو نن مونږ په دې باندې خبرې کوو دې دپاره زه څه کومه دا کلوز کومه او راځمه د آوټلوک مین صفې ته دلته په ساین ان باندې کلیک کوم او خپل آوټلوک آی ډي ته ساین ان کیږم نن زمونږ د دفتر انټرنیټ لږ ذره ضعیفه دی نو په دې خاطر باندې باید لږ حوصله وکړئ تاسو زه راځم خپل آی ډي خلاصوم آی سیفزاده اټ هاٹ میل اټ آؤٹ لک ڈاٹ کام او هغه نه وروسته په نیکسٹ باندې کلک کوم او خپل پاسورډ لیکم دلته او بیا ساین ان باندې کلک کوم په بخښنې سره چې فکر کوم چې ما خپل پاسورډ غلط لیکلی نو که چیرې تاسو خپل پاسورډ غلط ولیکئ نو کار نه کوي ستاسو آی ډي ته لاګ ان کېدلی نه شي خپل آی ډي ته دا دی زه خپل آی ډي ته لاګ ان شوم نو که چیرې تاسو خپل پاسورډ غلط لیکئ نو طبعا تاسو نشي کولی خپل آی ډي ته لاګ ان شئ دا تاسو ګورئ زمونږ د آوټلوک هغه اصلي صفحه ده هغه اصلي انوارمنټ دی محیط کاری چې مونږ ورته وایو کله تاسو خپل آوټلوک آی ډي ته لاګ ان شئ نو دغسې یو صفحه تاسو ته خلاصیږي نو دلته که چیرې تاسو وغواړئ چې خپل ایمیل کې سیګنیچر ایمیل سیګنیچر اضافه کړئ نو تاسو څو ګورئ مخکې دینه چې زه ایمیل سیګنیچر اضافه کوم کله چې نیو کم میسج باندې کلک کوم یعنی ایمیل چاته کمپوز کوم خالی صفحه راځي دلته دغه کس ایډرس لیکم دلته سبجیکټ لیکم او لاندې هغه اصلی ایمیل ایمیل لیکم زه خپله او د دې نه لاندې دلته سیګنیچر راځي چې فعلا نشته دی سیګنیچر دلته نو زه اوس غواړم دغه سیګنیچر دلته اضافه کوم چې کله زه په نیو میسج باندې کلک کوم یا ایمیل چاته لیږم ډایرکټ سیګنیچر خپله اضافه شي نو دې دپاره څه کوم دا زه ډسکارډ کوم راځم د ایمیل سیګنیچر د اضافه کولو دپاره به تاسو سیټنګ ته راځئ خپل د آی ډي مخکې مونږ په پروفایل فوټو باندې کلک کوله زیاتره کارونه مونږ په مای اکاونټ باندې کوله نو نن زه راځم سیټنګ ته د خپل آی ډي سیټنګ ته به راشي سیټنګ باندې چې کله تاسو کلک وکړو هغه بعضې ابتدایي سیټنګونه چې تاسو کولی شئ د پریفرنس یا د تیمس په باره کې هغه دې زنم چینج کړي زه ورته یم چې ماته ویو آل آوټلوک سیټنګ زه غواړم چې ټول آوټلوک هغه اصلي سیټنګ چې دی هغه زه وګورم نو په دې باندې مې کلک وکړو چې کله تاسو په دې کلک وکړئ تاسو ته ټول د آوټلوک ډاٹ کام هغه کوم سیټنګ چې ستاسو د ایمیل مربوط کیږي هغه ټول مونږ ته ښیي
دې ځکه موږ سره مختلف ټبونه دي، جنرل ټاب دی، موږ سره میل ټاب دی، کیلندر دی. زه راځم میل ټاب باندې کلک کوم. که چیرې تاسو غواړئ خپل آی ډی کې ایمیل سیگنیچر اضافه کړئ نو سیټنګ ته به راشي، سیټنګ نه وروسته بیا میل ټاب ته به راشي. میل ټاب کې بعد موږ سره بیا هم نور ټبونه دي، سب ټبونه. دلته به کمپوز ان ریپلای ته راځئ. کمپوز ان ریپلای ته چې راغلی دلته وګورئ، اولین کمانډ چې دی، اولین بخش دی، هغه د ایمیل سیگنیچر مربوط کیږي. دلته نه تاسو کولی شئ خپل آی ډی ته ایمیل سیگنیچر اضافه کړئ. نو زه څه کوم، خپل ایمیل سیگنیچر دلته اضافه کوم، لیکم چې بیسټ ریګارډس، او دغه یو کامه مې وکړه او دغه وروسته انټر باندې کلک کوم. لاندې راځم، لیکم خپل نوم محمد اسلام سیفزاده، هغه نه لاندې بیا زه خپل ټایټل لیکم آی ټی مینیجر، او دغه نه لاندې چې دی خپل د ادارې نوم لیکم. فرض مثال زه لیکم چې MOF منسٹری آف فائنانس، او دغه نه لاندې چې دی خپل ایمیل ادرس لیکم، ایمیل آی ڈی لیکم چې آی سیفزاده آرٹ آؤٹ لک آٹ جی میل ڈاٹ کام، دا مې ورته ولیکو. او دغه نه وروسته چې دی لاندې کنٹیکٹ نمبر لیکم، خپل کنٹیکٹ نمبر لیکم چې پلس 93، دا زما خپل ایمیل ادرس دا مې ولیکو. او ورسره لاندې خپل دغه ادارې یو عکس لوگو هم څه کوم اډ کوم. تاسو لوگو هم اډ کولی شئ از ا پکچر. نو زه څه کوم، راځم دلته لاندې مې کلیک وکړو، بیا دغه نه وروسته انزرټ پکچر باندې مې کلیک وکړو، او دغه نه وروسته زه راځم مای کمپیوټر ته، خپل مای کمپیوټر نه دغه د افغانستان لوگو اخلم، دې باندې مې کلیک وکړو. ډبل کلیک، هغه لوگو دلته راغله، خو سایز یې ډېر زیات دی. زه څه کوم، دا سایز یې کموم، داسې بیخي سایز یې کموم. سایز ته ما دونه ورکو، دا سایز زما په نظر باندې صحیح ده. نو د نه وروسته زه څه کوم، دا خپل نوم سلیکټ کوم، داسې بولډ کوم، فونټ هم چینج کولی شئ تاسو مکمل دی ځنه، صحیح شوه. او دلته لیکلم شي چې MOF څه معنی، صحیح شو. په همدې شکل باندې خو هر اداره یې، مثلا زه لیکم انټر کانټیننټل هوټل کابل، دا مې ورته ولیکو چې هر یو اداره کې تاسو کار کوئ هغه ولیکي، که MOF وي، که MOI، که هر یو اداره. نو قلم چې دا ولیکو، دغه نه وروسته نور سیټنګ مو کو، خ مطمئن شوي دغه نه وروسته به تاسو کې سیو باندې به کلیک کوئ. خو دلته لاندې که تاسو پام کړئ، یو بل آپشن هم دی، اټومیټیکلی انکلوډ مای سیگنیچر آن نیو میسج دیټ آی کمپوز. چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ چې همیشه تاسو نیو میسج باندې کلیک کوئ، نو دغه سیگنیچر به اټومیټیکلی اٹکی یور سره. نو زه څه کوم، دې باندې ما کلیک وکړو، دغه نه وروسته سیو باندې کلیک کوم. نور که چیرې تاسو غواړئ چې نور هم ښایسته آی ډي جوړه کړئ، مثلا زیاتره کسان څه کوي، دلته د عکس چې ده په فوټوشاپ کې جوړوي، دلته خپل د ادارې عکس راوړي او سره داسې یو لاین اچي، دې خو دغه د ادارې ویبسایټ نه لیکي، خپل ایمیل ادرس لیکي، او په همدې شکل باندې ټیلیفون شماره لیکي، نور معلومات لیکي. ما خو دلته ولیکو، ان مطلب دا دی ځینه کټکۍ هغوی داسې لنډ، دا دی ځینه کټکۍ او دلته دا اضافه کوي، سی لاین اچي او د معلومات کې، یا د مکمل معلومات صرف نومې پرې دا ټول معلومات نو دلته اضافه کوي. نو هغه ستاسو مربوط کیږي چې څومره ښه ډیزاین تاسو کولی شئ، ځان ته ډیزاین جوړ کړئ، دغه نه وروسته او تاسو هغه دلته اډ کړئ. نو زه څه کوم، دلته سیو باندې کلیک کوم. کلمې چې سیو باندې کلیک کړو، زما سیگنیچر اډ شو دلته. او بیا هم دا څه کوم، دا صفحه زه کلوز کوم. دا مې چې کله کلوز کوو، اوس زه راځم کله چې په نیو میسج باندې کلیک وکړم، په خپل آؤټلک آی ڈی باندې نیو میسج میسج باندې کلیک وکړم. تاسو وګورئ دلته ماته د نیو میسج ونډو راغله، مګم هغه سره اټومیټیکلی زما د ایمیل سیگنیچر هم څه شو، اضافه شو. دلته تاسو دغه کس آی ڈی لیکي، مثلا زه لیکم آی سیفزاده ایٹ جی میل ڈاٹ کام، دا مې ولیکو. او دغه نه وروسته سبجیکټ کې لیکي چې مثلا ایم ایس آفس نوٹس، داسې یو لیک هغه مې ته ورکړو، سبجیکټ مې ورته ورکړو. دغه نه لاندې زه دلته خپل میسج لیکم، لیکم چې ډیر اسلام، آی هوپ دس ای میل فائنڈس یو ویل ویل اٹیچڈ، پلیز کائنڈلی ہیو ایم ایس آفس 2019 اپڈیٹڈ notes for your further studies. او لاندې خپل زما ایمیل سیگنیچر دی.
نو زه فرض مثال د اسلام ته غواړم چې د ایم ایس آفیس نوټس ولیکم ولیږم او دغه نه وروسته کله چې تاسو دا مکمل ایمیل هغه کوه که څه اټچمنټ لرئ اټچمنټ هم تاسو لیږلی شي د ایمیل کمپوزنګ په باره کې موږ وروسته خبرې کوو خو دا مې ستاسو ته یو مثال درکړه که چیرې تاسو یو چاته ایمیل لیږي نو دغه سره به تاسو خپل سیګنیچر څه کوئ اضافه کوئ دا سیګنیچر دی که چیرې تاسو نه غواړئ چې مثلا یا داسې یو اداره کې دولت رسمي اداره کې کار نه کوئ نو ضرورت نشته چې تاسو دا عکس دلته اضافه کوئ خپل نوم به ورسره ولیکئ صحیح شوه مثلا زه کمپیوټر انسټرکټر یم دلته څه کوم لیکم چې کمپیوټر انسټرکټر دا مې ولیکو او دا اداري نوم مې پاک او دغه نه لاندې مې خپل ټلیفون شماره او ایمیل ادرس ولیکه او سنډ باندې کلک کوم چې کله زه په سنډ باندې کلک وکړم نو سنډ باندې زه بیا کلک کوم ما ته دلته یو ریمایندر راکوي چې تا دې سره سره ټچ کړی نه دي زه ورته چې سنډ کړه فرق نه کوي نو هغه کس ته به زما طرف نه ایمیل لاړ شي زه څه کوم هغه خپل آی ډي خلاصوم دلته راځم لیکم چې جیمیل ډاٹ کام نو تاسو وګورئ چې زما ایمیل راغلی دی کنه راغلی دلته زما یو آی ډي خلاص شوی ده خو دا بل آی ډي ده زه څه کوم دا سین آؤٹ کوم دا آی ډي خپله او زه خپل بل آی ډي ته لاګن کیږم آی صاحبزاده اټ جیمیل ډاٹ کام که تاسو پام کړئ موږ دې ته ایمیل ولیږو او دغه نه وروسته خپل ایمیل څه کیږم لاګن کیږم دا دې زه خپل ایمیل ته څه شوم لاګن شوم دلته تاسو سیکیورټي معلومات منه غواړي دا مې ناٹ ناو باندې کلک کو نو تاسو وګورئ زما ایمیل ته به یو نوی ایمیل راغلی او دا نوی ایمیل به ما ته د آوټلک خواته نه راغلی صحیح ده نو لږ صبر کوو دلته سپام ته زما یو څه داسې ایمیل راغلی ګورم چې دا سپام کې د څه شي ایمیل دی دا ایمیل نه دی بیرته زه انباکس باندې کلک کوم نو ایمیل راځي ایمیل راځي لږ ذرا انتظار کوو ورته دا د تاسو کته دوستانو زما جیمیل آی ډي ته ایمیل راغی دا ایمیل چې دی د محمد اسلام صاحب زده خوته نه دی او د ده سبجیکټ چې دی ایم ایس آفیس نوټس چې کله زه په دې باندې کلک وکړم دلته ماته غزما میسج کوي ډیر اسلام آی هوپ دس ایمیل فائنس یو ویل اٹچ پلیز کائنڈلی ہیو ایم ایس آفیس 2019 اپڈیٹس نوٹس فار یور فادر سٹڈیز او بیسٹ ریگارڈس دغه نه لاندې دغه سیگنیچر دی دلته خاص یو میسج راکوي چې دا ایمیل خو سپام نه دی زه ورته لک سیف نو تاسو وکړه دوستانو دا دی دغه کس خو نه ماته ایمیل راغی زما دغه بل آی ډي نه ایمیل ماته راغی او ایمیل سیگنیچر سره زما هم اضافه شوی دی نو دا د ایمیل سیگنیچر د اضافه کولو طریقه البته په آوټلوک آی ډی کې او هاٹ میل آی ډی کې که چیرې تاسو کوم سوال لرئ نو کولی شئ چې زما یوټیوب چینل کې چې زه دا ټول خپل ویډیوګانې چې لرننګ ویډیو چې زه جوړوم په یوټیوب چینل کې اپلوډ کوم تاسو هلته خپل کومنټس او خپل نظر ولیکئ او که کوم سوال هم تاسو سره یا کوم ځای ما نه پاتې کیږي زه خو نشم کولی چې سټپ بای سټپ ټول نقطه نقطه داسې کوم ځای که ډېر وخت نیسي او په همدې شکل باندې کولی شئ زما فیسبوک پیج هم تاسو لایک کړئ او خپل نظریات ما سره زما د پیج طریق نه هم شریک کړئ نو دا زما د فیسبوک پیج دی او دا زما د یوټیوب چینل نوم دی محمد اسلام صاحب زاده چې کله زما چینل تاسو راغلی نو پلی لسټ باندې به کلک وکړئ دلته زما ټول درسونه شته نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځې درس